نن زموش پر معاشره باندې یو بار غلې دی او آفت راغلې دی او زموش د معاشره یو پیشین جوړ سوی دی چې نن خلق خپل مجلسونه نن خلق خپل جلسې نن خلق خپل محفلونه او خلق نن خپل اجتماعګانی هغې د علماو په غیبت او په توهین او د علماو په کردار خرابولو باندې مزین او شایسته ګرځئ. دا زموږ د معاشرې توهین دی او دا زموږ د معاشرې فیشن جوړ سوی دی. یو عام سړی ولاړ دی، هغې د علماو توهین او اهانت او سپکاوی کوي او دا دنیا مخلوقات ور باندې راټول دي، هغې ورسره خوشحالۍ کوي، هغې لاسونه ور باندې ټکوي، هغې چکچکې ور باندې کوي. زه وایم چې د خدای په خاطر دا معاشره به ښه ورځ څنګه وویني. علما دا د پیغمبر علیه الصلاة والسلام د وارثان دي. علماو د دې مثال په معاشره کې په الله قسم د انبیاو مثال دی. او چې کومې معاشرې د انبیاو سره ضد کړی دی، د هغې سره بغض کړی دی، د هغې پر توهین او اهانت سره راټول شوي دي او پر هغې باندې جلسې او اجتماعګانې کړي دي، د الله په ذات قسم هغه قومونه ټول د تباهۍ سره مخامخ شوي دي. تاسو د مخکنۍ قومونو تاریخونه وګورئ. لیکن که ما او تا د علماو پر توهین باندې سر راټولیږو او پر دې باندې جلسې کوو او پر دې باندې چکچکې کوو او پر دې باندې خوشحالۍ کوو او بیا پر دې ملک وطن باندې ښه ورځ غواړو، د سکون ورځ غواړو، د آرام ورځ غواړو، زه وایم چې این خیال استو، محال استو، جنون. دا د لیونیانو فکرونه دي او د لیونیانو په فکرو باندې خبره نه سره رسیږي. نن د علماو په غیبت کې دوه قسمه خلک راغلي دي. یو هغه خلک دی چې هغې د دې معاشرې اقتدار او قدرت لاسته رسول غواړي او د هغې مقصد دا دی چې د علماو د معاشرې په مابین کې بدګماني پیدا کا چې معاشره دې د علماو سره جلا کړه، د دې قدرت او اقتدار بیا زما په لاس کې راځي. مفتی شفیع رحمه الله هغې لیکلي دي تفسیر معارف کې چې د هغې خلکو مثال د درندگانو د لیوانو دی او د دې معاشرې د انسانانو مثال د رمی او د حیوانانو د پسو دی او د علماو مثال د شپنیانو دی. لیوه درنده چې کله رمه باندې رامخته سي او دی په هغه وخت کې چې کله رمه په خپله قبضه کې اخلي او رمه په خپل قابو کې راولي او دی چې رمه د تباهۍ او هلاکت سره مخامخ کوي، د ده کوشش دا دی چې د شپانه سره تعلق ور ختم کړي. او چې کله رمه ماښام کیډ لراله د شپانه در لاس ووتله او شپانه بې غمه سو او د رمی او د شپانه تعلق سره ختم سو، بیا چې لیوان کله د پسو کیډ ته ورواړي، تاسو د سارا د خلکو زه پوښتنه وکړئ چې بیا په کیډ کې دی کومه تباهي پیښوي. بیا به هغه لیوه یوه دانه په دې پسو کې خوري، لیکن ته چې ورسې په کیډ کې بې 50 دانې در سارا پورې د پر ملا غوټې ماتې کړې او ټولې بې تباه کړي. نو بعض خلق خدا زدی چې دا غي حیثیت د درندگانو دی، دا غي حیثیت د خونخار لیوانو دی، غي د خپل قدرت داسې لیو دی، غي د خپل قدرت داسې درنده دی، غي د خپل قدرت حاصلولو لپاره داسې لیو نه دی چې غي د خپل قدرت په خاطر باندې هر څه ته تیار دی. نه د دین خیال ساتم، نه د وطن خیال ساتم، او نه د دې معاشره خیال ساتم، نه د انسانانو د هیڅ ترتیب او د زندګۍ خیال ساتم، زه د خپل قدرت او د خپل وزارت او د منصب وژم، در دې پورې ځان رسوم چې په هر شکل باندې رسیږي ځان رسوم. لیکن د هغې خلکو څه ګیله نه ده. ولې نه ده؟ ځکه دغه ترتیب د حق و د باطل دا د آدم علیه الصلاة والسلام سره روان دی، د پیغمبر علیه السلام سره روان دی، د ابراهیم علیه السلام سره روان دی او دا به تر قیامت پورې رسیږي. د هغې په مقابل کې د بازو زور کول او په هر دور کې چې د هغې په مقابل کې مسلمان ملت د بازو زور کړی دی، الله تعالی مسلمان ملت ته ضرور فتح او کامیابی ورکړې ده. لکه هغه شاعر وایي، زور بازو ازما شکوه نه کر سیاد سے، د بازو زور به کوي د دې ښکاري سه به ګیله نه کوي، هغې ته به زارۍ نه کوي، هغې ته به شکوي او شکایتونه نه کوي. آج تک کوئی قفس نهی ټوټا فریاد سے، مرغی چې هر څومره وژاړي هغې ته په ژړا باندې قفس نه ماتیږي. ندروس مرغی ته په ژړا باندې قفس مات سوی دی. لیکن بعضی کلا گله خو د هغو سه نه ده، بعضی دیندار خلک د هغې غریبانو هم په خوله کې د علماو غیبت راغلی. لمونځ هم په عالم پسې کوم او ورته د عالم غیبت هم کوم، چې په کور کې مې جنازه یې جنازه هم برته عالم راغواړم، برته د عالم غیبت هم کوم.
او چې په کور کې مې بچي پیدا سي د غوږ اذانم په علم کوم او برته غیبتم د علم کوم او چې کله د حلال او د حرام مسله را پیش سي د حلال او د حرام د مسلې د پاره معلم لرازم لیکن برته د علم غیبتم زکو زدا درته ويم زدي غریبانو ته ويم چې د خدای په خاطر پر د خپل عمل باندې لږ فکر وکړي دین دا الله تعالی علما او تور کړی دی د دین بنیاد د علما سره دی دین خدای یوسف فضائل نوم نه دی چې تایز د کړی دی دین عقاید دی دین معاملات دی دین معاشرت دی او دین اخلاق دی او دین دا ټول ارکان د دین دی چې ګله سړی په معاملاتو نه پوهېږي په دین بس پوس چې زه و تا ته وایم چې سړی ستا د بیع باطله ده او چې ته ته سړی ته وایم ستا سودا فاسده ده اوس ته ماته راوښی چې د فاسدې او د باطلې څه فرق دی او ته ماته دا راوښی چې د باطلې سودا سه وروسته به سړی څه کوي د هغې حکم څه دی او د فاسدې بغیر وروسته به سړی څه کوي د هغې حکم څه دی ځکه دین دا د یو څو فضیلتو نوم نه دی چې بس ما د دین یو څو خبرې زده کړې دي یو څو فضایل مې زده کړې دي دین یو ډېر ژور دریاب دی هغه دریاب ته غوټه سوي علما دي د هغې دریاب ملغلرې راکښلي علماو دي او په هغې پسې ستړیا او په هغې پسې اوږده منزلونه په الله قسم برداشت کړي علماو دي هغې ځانونه پر چټایانو باندې سولولي دي هغې خپلې زندګۍ در دین قربان کړې دي هغې خپل راحت او خپل آسایش در دین قربان کړی دی هغې د دین ملغلری دی دنیا تر استلی دی او دی دنیا ته ښکارا کړی دی او د دنیا په مخ کې هیڅ دی کچیر ته د علما او سم معاشره به بدګمانه کې بیا به د دین مسائل ته شیطان درشي بیا چې ته په کم چاپ سي زغلې دغه به د دین عقیده ته درشي بیا چې ته د کم چا ځان اتباع بولې د کم چا سره جګ جګ غورځې د کم چا پر خبرو د علما پر غیبت باندې د هغې ته چکچکې کوې بیا به دغه خلک تاته دین درشي ای تا ته به د جنازې لمونځ دغه خلک در کوي ای ستاسو وروسته چې ستا د شری پر طریقه باندې میراث بیشل کېږي دا به دغه ظالم قوم در بیشي نو زه درته وایم چې د خدای په خاطر معاشره د علماو مه ازارې کوئ کمې د علماو پر توهین باندې چکچکې کولې کمې د علماو په توهین باندې خوشاله کېداست کمې د علماو پر توهین باندې سر را جمع کېداست که مشران دي که کشران دي که د خپل قدرت په خاطر دي او که د عصی د علماو د بغض د عناد په خاطر دي زما دې د خدای په ذات قسمې که پر دې مځکه تاسو د آرام شپې تیرې کړئ بیا به د هغه غمونه یي بیا به د هغه تناورین یي بیا به د هغه بدامنۍ یي بیا به د هغه غربت یي بیا به د هغه درفدری یي نن به یوه فتنه ده سبا بله فتنه ده نن یوه سختي ده سبا بله سختي ده در هغې وخته پورې به دا معاشره ځي چې در څو پورې دا معاشره په تباهي کې ختمېږي نن الله تعالی ډېره آزاد د پیزا د دین په دې ملکونو کې جوړه کړې ده د چا په خاطر یې جوړه کړې ده د دې علماو په خاطر یې جوړه کړې ده تاسو ورسئ چې کم چا د علماو څخه ځان لرې کوئ تاسو د هغې ملکونو حالات وګورئ نن تاسو زما استا مقدساتو حرمینو له ورسئ زما په الله قسم چې د دین خبره کوي لکه یو جرم چې کوي هلته نن څوک د مدرسې خبره نشي کولی هلته نن څوک د دین خبره نشي کولی هلته درې کاله مخکې د قرآن پر حفظ لا پابندي ده د بیت الله او د مدینې په حرم کې څوک قرآن نشي یادولی چې کوم چا د قرآن حفظ د حفظ درسګاه خلاصه کړه هغه مجرم دی هغه بدستي جیل چې د هغې وجه څه وه چې نن د هغې سپین ږیرې چې وګایې نوی نسل په خدای قسم د هغې هغې ټوله د اغیارو سره ولاړی نن چې کوم بوډاګان په څه باندې پوهېږي چې هغې ته څه خبره کوي چې تاسو به د صحابو اولاد یاست تاسو پر کومه باندې روان یاست نو هغې پر دې خوله باندې لاس داسې درته ونیسي او در سترګو یې اوښکې راتوسي چې هغې وایي پر موږ پابندي د خبره خو نشو کولی د خپل زړه درد هغه د سترګو په اوښکو کې درته ښکاره کوي هغې ولاړه د کومه ځایه څه کله هغې ولاړه د دې ځای څه کړه چې هغې معاشره د علماو د ګریب ته څه وکښله هغې عالم د آزادې خبرې څه منع کوي هغې عالم پابنده کوي هغې عالم ته لیکلی تقریر ورکوي که عالم د ده د لیکلي تقریر څخه خلاف بله خبره وکړي هغه عالم بیا مجرم دی بس نو زه دا درته وایم چې دغه زمانه ده د علماو او د علماو اهانت مه کوئ د علماو توهین مه کوئ د علماو سپکاوی مه کوئ د علماو سره جفا مه کوئ علماو ستاسو نسلونه په دین باندې منور کړي دي علماو ستاسو د نسلونو د دین دپاره خپل ځانونه قربان کړي دي
علماء استاسو د نسلونو د دین د پاره خپل آرام و راحت قربان کړی دی، لیکن دا بستاسو ډیر جفای، دا بستاسو ډیر نمک حرامی، او دا بستاسو ډیر احسان پراموشی چې تاسو به د علماء توهین کوی او د علماء اهانت بکوی. بیا الله تعالی نمک حرام احسان پراموش انسان، بی وفا انسان الله تعالی ستړی کوي.